अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैफ़ तकफ़ुरून बिल्लाहि व कुन्तुम अमवातन फ़अहयाकुम सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम सुम्मा इलैहि तुरजऊन। हुवल्लज़ी ख़लक़ लकुम मा फ़िल अर्दि जमीआ सुम्मा इस्तवा इलस समाइ फ़सव्वाहुन्न सबअ समावात व हुवा बिकुल्लि शैइन अलीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। दरूद शरीफ हुआए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व सल्लम तस्लीमा। आयतों की सलोरो मबाइस ता ख्याल कवाई। अवल बास ताकि लफ्ज़ी तर्जमा दे दिया आयतों। द्वेम बास तरकीब दे दिया आयतों। द्वेम बास अगराज द जलालेन। सलोरम बास एतराज़ात और जवाबात। अवल बास ताकि लफ्ज़ी तर्जमे तो गोरे। कैफ़ तकफ़ुरून संग कुफ्र कवैता से बिल्लाहि पल्ला व कुन्तुम अमवाता पदा से हाल के चिता सुमड़ोए फ़अहयाकुम रा ژوندی کړی ای الله تعالی ثم یحییکم ثم یمیتکم بیا بتا سمڑ کی ثم یحییکم بیا بتا سرا ژوندی کی قیامت ثم الیہ ترجعون بیا بدی الله تاسو واپسی اوشی والذی اللہ غزاد دے خلق لکم ما فی الارض جميعا چی پیدا کری دی ستاسو پارا سچ پدیز مکہ گری ٹول ثم استوى الى السماء بے قصدو کو پیدائش دا اسمانتا فسواهن برابر اکڑتا سبع سماوات و اسماننا وهو بكل شيء عليم او دا اللہ پا ہر چیز پویا دے دیم باس ترکیب تو گو رہی کیفا دا حال مقدم دے دے تکفرون دا فائل تکفرون پہل و فائل جملے پہلیا وکنتم امواتا داہم حال دے جملہ حالیہ دا واو حالیہ کان و اسم او امواتا دا خبر دا کانش کان سرد اسم او سرد خبر ندا حال شد تکفرون دا فائل فاحیاکم دا پا دا استیناب دا پارش آتا پم صحیح کے دے شروستا تویم فاحیا پہلو پائل شکم مقبول سے جملہ پہلیا ثم ہر پہ آتا یمیت پہلو پائل حکم یمیت پہل ضمیر پہ مستتر آگئے پائل حکم مقبول جملہ پہلیا ثم ہر پہ آتا یحیی پہل ضمیر پہ مستتر آگئے پائل کم مقبول جملہ پہلیا ثم ہر پہ آتا ویلے جار مجر متارش ترجعون پہلو نائب پائل جملہ پہلیا هو مبتدا الذي موصول خلق پہل ضمیر پہ مستتر آئے پائل لکم جار مجر متعلق سے تر خلق پوری ما موصولہ فی الارض جار مجر متعلق سے تر ثبتا پوری ثبتا پہ سرد پائل اور سرد مفعول جملہ پہلیہ سلد ماشوا موصول سرد سلین دا موقت او جمیعی تاکید موقت سرد تاکید مفعول خلق خش پھر سرد پائل اور سرد مفعول سرد جملہ پہلیہ سلد الذی شوا موصول سرد سلین خبر دا ہوا شج مبتدا اور ثم ہر پہ تب استوا پہل ضمیر پہ مستتر چراجے اللہ تعالی غیب فاعل شو الى السماء جار مجرور متعلق تر استوا پوری پہل سرد فاعل سرد مفعول متعلق جملہ پہلیا فا حرف تب سوا پہل ضمیر پہ مستتر غیب فاعل ہن نائب دا چکم دے مفعول اول شد سوا اور سبع سماوات سبع عدد مبہم ممیز سماوات تمیز ممیز سر تمیز زیادہ مفعول ثانی شد سوا جملہ پہلی وهو بكل وهو مبتدا ده بكل شيء جار مجرور متعلق ده تر عليما ور عليما صيغه صفت سره ده فاعل سره ده متعلق شبه جمله خبر ده هو مبتدا ده خبر ده جمله اسميه خبر ترکیب پوښوي تاسو دریم باس اغراض ده جلالین مولا ده خبرو ته وګورئ چې دې سوي
کیف تکفرون یا اہل مکہ اشارہ کئی دے خبر ہے خطاب اہل مکہ ہوتا دے وہ صحیح خبر دار ہے خطاب صرف اہل مکہ ہوتا نہ دے خطاب کی تعمیم دے ٹول آغا سوک چی داغین خطاب صحیح کی کہ ٹولو تا خطاب کیف تکفرون باللہ وقد کنتم قدر او باسی دے غرض پاکی دفع دے سوال دا سوال دار چو کنتم امواتا جملہ فعلیہ ماضیہ دا اور جملہ فعلیہ ماضیہ چی حال واقعی چنو قد بوی پاکی مصدرہ با قد سرگی و دلتا قد نشتا دے وی قد پاکیو با کو پٹیو کخکاری دلتا کخکارا نشتا پڑستا وقد کنتم لکہ مثال او چاہوکم حسرت صدورهم او جاؤکم قد حسرت صدورهم مالتم قد پٹتے کن امواتا نطب فی الاسلاب دی نطب فی الاسلاب دا پا دا اعتراض کئی خلاصت اعتراض دادا چا اموات خو جمع دا میت دا یا جمع دا میت دا میت او میت مشدد او مخفف بازی وی دوار یو شان دی تحقیقی خول دادا چی دوارو کے فرق دے میت چاہتا وی مڑی تا میت چاہتا مڑکی دن کی دا میت چی بالفعل مڑی میت چی بالقوہ مڑی دستے کی جوندی لیکن نبی علیہ السلام تعالی انکا میتون علتے میت مشدد استعمال کرے تا مانا نا دا چی تم مڑی بلکہ مانا دا تمڑ کی دن کے استاد بدن نبا روح جدا کی دیتے ہوئی نو اموات بانے اعتراض دے چدا خو جمع دا میت دا میت خو دیتا ہوئی چی روح دلوری شی چاکی روحی نو اللہ ورطا ہوئی تاسی مڑوئی یعنی دا مور پا خیٹا کی ہوئی نو دوینا خو روح حلتا نو لری سوی چمخ کی پکی روح ہو بیاتی لری سوی لا چول شوی پکی ندے دے ہوئی دلتا نطبان فی الاسلاب دا امواتنا مراد نطب فی الاسلاب مرادی دا مور پرحم کے تاسے نطفے وئی دا پلار پشا کے نطفہ وئی اور دا مور پرحم کے بیا نطفہ وی روح در کے نو لکہ اخراج الروح من الجسد تا چی میت موت ویلے سی عدم الروح تا موت وئی ستا عدم الروح تا موت وئی دلتا موت میت پمانا دا عدیم الروح سر دے لکہ ازمکی تا مڑا وئی کنا وآیت اللہم الارض المیتا عدیم الروح دا کنا فاحیاکم فی الارحام والدنیا دنیا کی جوندی کرے دا مور پر رحم کی بنفخ روح چی روح در کی پھک پیکم دا بنفخ روح پیکم دا متعلق دا فی الارحام سر گو رہی فرحم کے در کی روح پھک پھر دنیا نے دنیا کی خوچا کی روح نہیں پھکل شوئے مخینا پکی تیر روح راغلی وہ سوال دارے چی استفہام خواہ استخبار دے زان خبرول کہ بخود استفہام دا پارا دا اللہ زان خبری جواب دا دے والاستفہام لے تعجب من کفرہم ما قیام البرحان استفہام دا تعجب دا پارا دے دے کفر نصر دا قیام دا برحان دلیل کا اشترے دا اللہ پہ وجود بانے ندی سنگ کفر کئی برحان اشترے تعجب کئی اللہ تعالیٰ سوال دارے تعجب خود دیتا ہوئی چی عمر غریب سڑے ہو گوری اور عمر غریب خواہ چاہتے ہی چمخ کی تی نہیں خبر کرنے دی خبرین اللہ نو خبر چی تعجب کئی جواب با جواب دی یو دارے چی تعجب بمانا دے تعجیب سر دے تعجیب بل نور خلق تعجب کیا چول تاسو تعجب کو کئی دے دے سنگ کفر کئی دیم جواب دارے والتوبیخ تعجب دے توبیخ و زورنی دے پارا دے کم بختو اللہ پا دلیل بانی سمر برحان موجود ہے اللہ پا وجود بانی بیام تاسی کو پر کوائی تاسی پوچھ رہی سمیمیتکم اند انتہایا جالکم بیا بتا سمڑکی پا وقت انتہا دا جال کی موت نا کم موت مراد دے سپیتاویا کالے دی دنیا کے تیر کا ہوا جلدی پورش و بیا در نروح واقع دے ثم یحییکم یا بمراجعتی کے بالبعث کی اشارت یہ اختلاف دارا چھ دویم حیات نہ کم حیات مراد دے ثم یحییکم دو قول دی بکی یو دا جمہور قول دے مفسرین یو دا بعض قول دے جمہور قول دارا چھ دین حیات بالبعث مراد دے اور دا بعض مفسرین رائے دارا چھ دین حیات بالقبر دے مراد دے دا کم قول خوخ کرے دے دا بعث والا ثم یحییکم بیا با اللہ تاسی راجوندی کی بالبعث قیامت کے بم راجوندی کی آغت مراد نبیا بدبشی آمد تنسنتین و احیائی تنسنتین دو بشی دو حیات و دو موتا تاسی پہ پوچھ رہی دیم قول دارے چلی یحییکم دا دی حیات نا حیات بالقبر مراد دے ثم الیہ ترجعون نبیا حیات
د بعث مراد دی د قیامت دا دواړه اقوال دي پکې دي باندې وروسته اعتراضات او جوابات پکې پویو ترجعون معنی تردون بعد الباس پای جایزیکم بیا بتاس د جزا در کی بیا مالکم استاسی په عملونو وقال تعالی الله تعالی وی دلیلن علی الباس دلیل په باس لمان کرو ور کله چې انکار وکړو باس نے انکار وکړ الله دلیل وی رب ذکر کوي والذی خلق لكم ما فی الارض او سوال دار چې ما فی الارض الله پیدا کړی زمکه نه دا پیدا کړی ته جواب کی زمکه هم پکې دی الارض و ما بها زمکه او سره دا غینه چې دی پکې جميع ټول سره بار پیدا کړی دی لتن تبیو بھی وتا تبیرو اتفاق دے سوچ د پار لتن تبیو کی اشاره دی خبر دے کوي چې لکم کې د لام د انتفاع د پار دے لام د صد پار دے انتفاع اجلیه دی اجلیه دا په دې اعتراض وارد شي چې افعال د الله تعالی په معلل بالاغراض نه دي کنه افعال د الله تعالی په معلل بالاغراض نه دي کنه نو څنګه الله جل شانو دا سيزونه تاسو د پیدا لپاره در پیدا خو غرض شو تخلیق د سيزونه په الهي دې کنه ده دا خو د غرض د پاره شو چې انتفاع تاسو په جواب کې یو غرض یو غایه تاسو انتفاع د غرض ده نه ده ما تاسو د مخ کې ویلو ثم استوى بعد خلق الارض پس د زمکه د پیدائش نه استوا وکړه قصدا الى السماء قصد وک پیدائش د اسمان ته قصدا استوا معنا استقر نه ده استقرار چې استقرار وکړه څنګه چې د مجسمه وای ولی ځکه چې استقرار چې اسمان خو نه ده پیدا نه دلته دا ځای وځ د استوا سره لګيږي هغه وی استوا علی العرش معنا استقرار وک په عرش الته اعلی ده دلته وي ثم استوى الى السماء به استقرار وکړه اسمان ته اسمان لا پیدا نه دی په صحیح استقرار وکړه دلته استوا په معنا د قصده سره قوم قصده الى السماء به قصد وکړه پیدائش د اسمان ته قصد فسواهن الضمير يرجع الى السماء وسوال دار سما خو مفرد دی یا نبی معنا الجمع ځکه دا په معنا د چا کې دا جمع کې دا العائله الی چې رجوع کیږي الیه دې چاته جمع ته ځکه ډیر پر پیدا کیږي کنه د خلق نه روسته رجوع جمع ته دا نو سما گویا کې جمع شو په پوښوي سبا سماوات مفعول ثانی دی اعتراض په واردی کې چې سوا خو دوه مفعول نه واړي دا خو یو مفعول واړي ای سیاره ته جواب کوي چې دا په معنا د سیاره سره د بیا دوه مفعول اوس اعتراض په واردی کې چې بل ځای کې د دې نظیر شته او کما په اته نخرا په قضا هو نلته قضا په معنا د سیاره سره د دوه مفعول واړي او دلته سوا په معنا د سیاره سره د دوه مفعول سبع سماوات او بكل شيء عليم مجملا و مفصلا افلا تعتبرون تاسو سوچ نه کوئ ان القادر على خلق ذلك ابتداء وهو اعظم منكم چې دا سيزونه د اسمانونو پیدا کول تاسو نه لوی دي قادرون علی اعادتکم هغه قادر د تاسو په واپس ای باندې چې دوباره پیدا دا انتقال شو د صغیر نه عظیم دومره لوی سيزونه الله پیدا کول چې تاسو نشي پیدا کول سلورم بحث اعتراضات او جوابات اول خبره پکې ده دا کې پسنګ په ترکیب کې څه واقع کیږي کې پکوري ترکیب کې خبره واقع کیږي لکه چانه تاسو کې پانتا کې په خبر مقدم شو انت مبتدا مؤخر شو کې په مفعول ثانی د پیل واقع کیږي لکه کې په تظن الامر څنګه ګمان د استاد کار بار کی الامر مفعول اول د تظن شو کې په مفعول ثانی درب کې په مفعول مطلق واقع کیږي لکه علم ترى كيف فعل ربك قال کې په مفعول مطلق د فعل ربك د بار واقع شو
ذکر ته خو حال نه دی کنه د الله پیل خو په حال نه موصوفي توصیف په حالات سره نه کیږي سلورم کې په حال واقع کیږي لکه دې ځای کې چې ده کیپا تکفرونا یا توای کیپا جا اخوکا کیپا جا اخوکا اعتراض دے چو کنتم دا جملہ پہلیہ حالیہ دا ماضیہ قد پہ پکاری دا قد ولی ندر آوڑے ندی قد ولی ندر ذکر سے جواب وشو چو قد مقدر دے اس اعتراض دے چی دی آیت مقصد خو نعام ذکر کئی ثم یمیتکم بیا بتا سے مڑکی دا مڑکی دل خو نعمت نہ دے کر دائی سنگ ذکر کر دو جواب دی یو جواب دا دے ثم یمیتکم دا مڑکی دل خو نعمت نہ دے خدا دا اصول الى النعم دا پار پھول دے جنت نعمتون تا مرگ موت باندے رسے گی الموت جسر یوصل الحبیب الى الحبیب مرگ یو پھول دے یو محبوب بالمحبوب ترسائی تو موت ذریعہ دا نعمتون دا حصول دا ذکر با مقام دا نعموں کے ذکر نعمت شکر دیم دا دے چکلا حرم تا سڑے اور رسی گی و شیخ پانی شی غدون استرگی و لاسونه کار نه کوي او خپې نبی هغه د پاره مرګ نعمت دی که نه ثم یمیتکم نو مرګ ځکه نعمت دریم اعتراض دا دی چې ګورئ فاحیاکم دا عطب کا فا سره فای ذکر کړه تعقیب مع الوصل ثم یحییکم ثم الیه ترجعون ثم یمیتکم هغه په ثم سره ولې ذکر تراخی د په ثم کې خو پاکي تعقیب د مع الوصل سوال باندې پوښتای تاسو به جواب وکړئ وقت کنتم امات د نطفه نرسته خو نه میاشتي شپږو میاشتې کې بچي پیدا شي نو هغه لږ وخت نه الته فا ذکر کړه او د حیات نرسته سره مړکی کې شپېتاویا کال دي عام طور نه الته ثم ذکر کړه لری ثم یحییکم یا دوباره چې باس کې راځون دي کې قبر کې زرګونه کلونه په سړی کې شرط هم ثم ذکر کړه او 50000 کال د قیامت ورځ د سړی راځون دي چې 50000 کال به سرګردان اگر چې ثم الیه ترجعون الته هم ثم ذکر کړه ځکه زمانہ پکې مدید وکړه په پوښتای بل اعتراض دا دے ثم یحییکم نکم حیات مراد تے جواب دار جدین حیات بالبعث دا قیامت حیات تے مراد تے نور ایتون سر بے موافقت راشد ابن مسعود و ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قول دے اور بعض تفاسیر دام لکلی امام رازی رحمہ اللہ و نورو جدلت حیات نا حیات بالقبر مراد خو بیا پہ اعتراض دے کدلتا دا حیات نا مراد کدا حیات نا مراد حیات دا قیامت شی نو بیا خوی حیات پی القبر ذکر نکا آغا شاولی ذکر نکا دین معلومی کی چاہ حیات پی القبر نشتا دا معتزلہ و مسلک ثابت شکا جواب دارے یو عدم الذکر دے یو ذکر العدم دے عدم الذکر خود دلیل پا عدم ندے ذکر العدم دلیل پا عدم دے تسی پی پوچھے یو عدم الذکر دے یو عدم الثبوت دے عدم الذکر خود دلالت پا عدم الثبوت نکئی کرا ثبوت العدم دلالت پا عدم الثبوت کئی ذکر کرے نہ دے دینا خدا نہ معلومی کی چنے دے ثابت دا نور نصوص نہ ثابت دے دا نور آیاتون نہ ثابت دے دا حدیث نہ دلتا خدا سے ضرور نہ چلے دے پہ ذکر کرے سوال دار آخر ولی ذکر نہ کہ نقطہ پکے صدا نقطہ پکے دار دلتا حیات حقیقی ذکر کئی اور دا قبر زندگی خو حیات حکمی دا حقیقی نہ دا کر حیات حقیقی دا دے گوری ثم یحییکم دنیا کی حیات دا حیات حقیقی دے آخرت کی حیات دا حیات حقیقی دے ذکر جنت میں ہم سڑے حاصل کی قبر کی حیات دا خو حیات حکمی دے نو دا ذکر نہ کر دلتا مقصد میں ہم ذکر کئی اور نعمتوں کے کمال ذکر کئی کمال حیات حقیقی دے
تاسې په پوه شئ که پې نه شئ او بعضې وایي نه ثم یحییکم نه مراد د حیات په القبر دی او ثم الیه ترجعون نه بیا حیات د بیا چې کوم دی حیات د بعث ثم الیه ترجعون نه مراد داغه حیات او د حیات په منځ کې فرق دا دی هغې حیات کې اتصال د روحي د جسد سره یا په طریقې د ادخال سره او یا په طریقې د اتصال سره یا ورسره یو ځای یو یا پکې ورننوتی دلته لکه زمونږ چې څنګه حیات دی اتصال د روح دی زمونږ د جسد سره یا ننوتی دی اوس کیفیت نه دی معلوم یا را سره ګرځي را ګرځي خو موږ به هغې روح ژوندي یو صحیح شو جنت کې بم د قشان او محشر کې قیامت او قبر کې چې کوم دی تعلق حیات شته خو به تعلق روح الته اتصال تعلق د روح څنګه دی بس دا په مرتبه د لا به شرط شي کې مونږ ته نور کیفیت نه دی معلوم چې څنګه دی اتصال دی که ادخال دی او که څنګه تعلق دی دا په مرتبه د لا به شرط شي کې اول ته خو به شرط شي دی کنه به شرط الادخال یا به شرط الاتصال کنه دا مرتبه د لا به شرط شي دا ګورئ ها دومره اتصال دومره تعلق دی چې ادراک د تعذیب او د تنعیم بکی تعذیب او تنعیم سره په قبر کې معلومای دغه تعلق د روح دی صحیح شو ابل ورځ ته سړي ټلیفون کړی وای مسجد نبوي کې ناسم او بس نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته مستا سلام ویلې مل ډیر خدای وکړل زره کې مې ویلې چې راوستا موبایل باندې بس تاسو څه دې سړي ما سره زری ډیر بحث کړی او کړوای دا قبر کې چې کوم نبی علیہ السلام جسد پروت دی سره د روح هیڅ تعلق نشته صحیح شو دی جسد د نبی علیہ السلام حیات دی خو حیات برزخی دی حیات برزخی مطلب معنا وای په علین کې روح ژوند دی په علین کې او مدینه منوره کې چې کوم قبر دی قبر کې جسد یا هر د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې سره د روح هیڅ تعلق نشته نو ویل چې ورته وی منو چې جسد ته روح ورسره نه نو دا خو ته نه مانی سلام دی ورته څنګه وی سلام دی ورته څنګه وی تاسې به پوه شئ تعلق روح دا معنا ده چې ادراک د تعذیب او تنعیم کوي اورېدل د سماع موتام په دې سره ثابتېږي دومره تعلق دی چې خبرې به هم اوري سلام به هم اوري او دومره دی چې سلام ورته وکړي هغه هم اوري او دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اقوا دی او زیات دی د نورو مړو تاسې به پوه شئ دقه شئ تعلق دی دا زمونږ د اکابر او د اسلافو او د متقدمینو ټولو علماو دغه مسلک دی چې حیات په قبر دا به تعلق روح دی کیفیت څه دی اتصال دی که لحوق دی که لسوق دی او که دخول دی دا اوس موږ له پته نشته مرتبه د لا بشر نشي دا خلق په دې موږ سره اولاد هغه قبر د علیم قبر ته وایي علیم کې چې تاسو به وایي دومره کمقل څوکین ما سره کتاب د پاغه کې لیکلي ورکوټه رساله ده دغه چې کوم دا کنده دی ته ګړه وایي په اردو کې کله ګړه وایي دا ګړه خبر نه دی وایي دا ګړه خبر نه دی دا څومره د بدیهي خبرو نه انکار دی هو الذي خلق لكم ما في الارض جميعا ثم استوى قصدا دلته استوا معنا ده قصد استوا د متشابهات نه ده الله تبو آیتونو کې ثابت ده او د اسلاف دا مسلک ده الاستواء معلوم والكيف مجهول والسؤال عنه بدعه واخرج عن هذا المبتدئ استوا معلومه دا معنا نه ده چې معنا حقيقي معلومه ده دا وسنی مرداران وای دا د سلف مسلک ده چې د استوا معنا حقيقي معلومه ده خو کیف نه ده معلوم چې معنا حقيقي معلومه چې معلومه ده چې بارس د پر د قشان ناس ده خو کیف مجهول ده چې څنګه ناس ده ډډه لګولې ده کم دسي ناس ده که څنګه ده ید معلوم ده چې الله ته ثابت ده د غوښې او د اډو کې ید و تور ده سپین ده غټ ده ورکوټه ګوتې څنګه دي نوکانې څنګه دي دا کیف مجهول ده تاسو ید الله ته ثابت ده نه ده ثابت منگو ایمانا حقیقی منگل نه ده معلوم او کیف هم نه ده معلوم او امام مالک چې وایي چې الاستواء معلوم او ابن خلدون وایي تاغي مطلب دا چې ثبوت الاستواء لله معلوم
فسواهن سبع سماوات دو اسمانونه دي دا ګوري شرع کې وا اسمانونه دي فلسفه نه مني یا اعتراض کیږي چې فلسفه خو کافر دي څنګه نه مني جوابدار کافران نه دي اگر نه شرع والا هم مني نمونه بدل دغه ورته کرسی او عرش وي اهل شرع او فلسفه او مطلب فلکیات والا ورته فلک او ثوابت او فلک او افلاک وي کرسی ته فلک او ثوابت وي او عرش ته فلک او افلاک وي ها دیکھ دې باندې نه کافر کیږي چې نه مني او دې نه په حقیقت کې صحیح شو دا سبا سماوات چې راغلي ته نه پیدا غدو خو نه د بلکې دوه خو ثابت دي وسیه کرسی او سماوات ثابت ده کرسی کنا او ذل عرش العظیم عرش ثابت ده کنه مقدم پر افلاکو کې شمیری کنا نه په شرع کې شو په فلسفه فلسفه نه مني او دا هر فلکیات داری او خپل کار ده دا پسواهن ضمیر چاته راځي دي پسواهن دا مبهم ده سبع سماواتین سره تفسیر شوی دی ها ابهام نو گویا کې دا تفسیر بعد الابهام دی او دا اوقاف النفس درود شریف وایي